إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم نور قلبي وزد قوة سمعي وبصري وحفظي ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى پدې آیت کریمه کې الله جل شانه د حضرت موسی علیه السلام نجات ذکر کړي د دیو جنا بعد د سره عنوان لګي بیان نجات موسی په دې آیات کې د حضرت موسی علیه السلام نجات ذکر کول شي او بعض وسلی کې بیان مبادی هلاکت فرعون په دې رکو کې الله جل شانه د فرعون د هلاکت مبادی ذکر کول شي الله جل شانه فرمایي چې مونږ وحی وکړ موسی علیه السلام ته چې زما د بندگان بن اسرائیل د شپې تبوزا مصر نه وباسا او بیا دې لپاره په دې بحر کې و چلاره جوړه کا بیا ورپسې مفسرین دا هم لیکلي چې کله موسی علیه السلام سره د خپل قوم روانو نو مخکې د دریاب بحر قلزم او وروسته پسې فرعونیانو د خپل قوم ورته وی چې یا موسی هاذا فرعون قد ادرکنا دا مون فرعون رستو را پسې روان او مخې ته دریاب الله جل شانه وحی راولېږل چې ته مې یریږه د فرعون د نیول کېدو نه یا په دریاب کې د غرق کېدو نه بسم الله الرحمن الرحیم ولقد اوحینا الی موسی راگی سر وحی اکرمون الى موسی علیہ السلام تا ان اسری بی عبادی چه دشپی بوزا بی عبادی بندگان زمان ان اسر سیر ویلشی دشپی پیسا کستلو تا ان اسری چه دشپی پیسا کی بوزا بی عبادی بندگان زمان دا مصرنا فضرب لهم طریقا بیا جوڑا کدید پارا طریقا یولار فی البحری په بحر کې یبسن اوچا یعنی د امسا بحر لر اخلاص کا دې په ذریعہ باندې په بحر کې لار اوچا جوړ شي نو چې کله دې بحر ته نږدې شو دې قوم ورته وی چې یا موسی هاذا فرعون قد ادرکنا دا فرعون مونږ را لاندې ګروست را پس فرعون روان او مخه ته دریاب دی ډوب نشو بګي الله جل شانو موسی اسلام ته وحی راولېږل چې لا تخافوا تميرېګ درکن د نیول کېدو د فرعون چې تابه فرعون راونیسي ولا تخشا او ميرېګ د غرق کېدو نه په بحر کې تميرېګ درکن د نیول کېدو د فرعون چې تابه زرستو فرعون را روان دي تابه ونیسي دنه ميرېګ ولا تخشا او تميرېګ د دینه چې تبه دی وبو کې غرق او ډوب شي نو فاتبعهم نو پسې شو دوی پسې اور پسې شو هم دی بنی اسرائیل پسې فرعون بجنودی سره د خپل لخرو
مفتی شفیع رحم الله خپل تفسیر کې په حواله د تفسیر المانی لیکلي چې بنی اسرائیل تعداد 6 लाख، یو روایت کې 6,03,000 غلي، یو روایت کې 6,70,000 کسان بنی اسرائیل، او د فرعونانو تعداد صرف مقدمه الجيش چې د لخر مخه تروانو هغه 7 लाख کسانو، او پاکي او یا زره تور اسونو. نو فاتباهم ورپسې شو دي بنی اسرائیل پسې فرعون بجنوده سره د لخرو. فغشيهم من اليم ما غشيهم، دا واقعه ول سبارکم ومه سبارکم دولسمه سبارکم زې په ځای باندې بیان شوی نو ځکه دومره تفصیل نه کو. نو فغشيهم پس پټ کړ دی لره د فرعونیان لره من اليم د سمندر نه ما هغه غشيهم چې دوی پټ کړ هغه مقدار چې دوی پټ کړ غر کې کړی. وادول فرعون وگمراك فرعون قومه خپل قوم وما هدا او سملار ورته نه خدا. فرعون خپل قوم گمراه کړي او سملار ورته نه خدا، لکه څنګه چې موسی عليه السلام خپل قوم د سملار خدا، لکه څنګه چې موسی عليه السلام خپل قوم د سملار او خدا، ودا فرعون خپل قوم ته سملار او نه خدا. وادول فرعون وگمراك فرعون قومه خپل قوم وما هدا او سملار ورته نه خود خپل قوم ته. ورپسې دا بس فرعون چې کله سره د خپل قوم او بو کې غرقاب شو نو الله جل شانه دوی له بنی اسرائیل نجات ورکړه. نو دوی ته به تور تذکیر بالنعم د نعمتونو د یادولو په تور باندې اعتراف فرمایي بنی اسرائیل ته چې یا بنی اسرائیل قد انجیناکم نجات درکتا است من عدوکم د دشمن تاسو نه، ځکه دشمن نه نجات دړل وی نعمت دی. اصل شی امن خلک بیا ډېر خوشاله نه د سیده شکر ادا کوي. یا بنی اسرائیل قد انجیناکم پدې سره مونږ نجات درکتا است من عدوکم د دشمن تاسو نه چې فرعون. ووعدناکم او وعده وکړم تاسو سره جانب تور الایمن د طرف د ترخی طرف ته د پاره د اغستلو تورات. تاسو سره موږ وعده وکړه د کوه ترخی طرف ته چې تاسو ته تورات درکول شي کتاب. ونزلنا علیکم المن و نازل کې پتا سو باندې المن ترنجبین والسلوى او مرزان په میدان تیه کې. نو من او سلوا د دې تفصیلی بیان په اوله سی باره کې درشو، او دا کومات یو شعر خریړی او توي خریړی کنو تاسو اوریدلې هغه هم د دې قسم نه دی. د دې وجه یو حدیث کې راځي الکومات من المن وماؤها شفاء للعين. دا کومات خریړی دا یو قسم دی د من او د دې اوبه دا شفا د سترګو د پاره جا سترګو بیماری او دا خریړی دین او بوبا سیدا به لګي هشي نو دا د سترګو د پاره ډیر زیات مفید دی، په حدیث باندې ثابت. ونزلنا علیکم المن او بعد سترګي اوخی کوي ګنه دا غیر د پاره بیا علاج دا دی چې دا سپینه خورې نه دا په خوا بچ خپل په غش وجبه پر به مګلا سپینه خورې چې دا داسې دومره مقدار کې راواخلی او اولی په ساده وبويزي او بیا به یو پاکه کاسه کې واچي پور باندې کیږي. دا مکمل ویلی شي چې ویلی شي نو زګونه پریدي، زګونه په چمچ باندې تلر کې لګا څنګه چې بنده تور چای پخې زګت اخیری تلر کوي چې کله زګونه تلر شو نو بیا به د اور نه راکوز کې نو پرې به د واپس اک شان منجمد او کله شي لګا څنګه چې مخ کې و او بیا به د اوس په یاد اوس په لنګره بهتره ده. اوس په لنګره کې چې وټه کول شي داسې شي لګا د پن وړو په شان رانجي شي بالکل. نو بیا دا د شپې درې سلې پسترګو کې کول او ور سره ارخي ګلاب وبم استعمالول نو سترګه مکمله اوخ کو چې د سترګو سه بیماری زخم وغیرہ نو ختم شي. یا بنی اسرائیل قد انجیناکم نجات درکتا است من عدوکم دشمن تاسو نه
ووعدناکم موعد وکړه سره جانب الطور الایمنی د طرف د کوه تور خي طرف ته د کوه تور خي طرف ته د پارغستو د تورات ونزلنا علیکم المن او نازل کوم پتا سبحان المن ترنجبین والسلوى وملزان اوسه په خواري ملزان نشته اوسه چتی وندي واړه بیکاره دی وټلونو کې دی بالکل هغه په خواني بشان غټ غټ ملزان نه پیدا کی کلو خریتا سمن طیبات ما رزقناکم د پاکیزه سيزونو هغه رزقناکم چې درکړی تاسو ته شکر دا طیبات صفت د رزق راشي کله کله صفت د رزق راځي کله کله صفت د الواد راځي چې طیبات صفت د رزق راشي نو په رزق کې څو خبرې مد نظر دی یو دا چې د رزق حلال وي دویم دا چې د رزق دا مرغوب تبعی چې طبیعت خوخی او سلورم دا دریم دا چې دا د طب او د ډاکټرۍ په بنیادوم د صحت لپاره مفیدی مضر نه او چې کله صفت د الواد راشي لکه ذریه طیبه نو بیا دو خبرې مد نظر دی یو دا چې الواد خوبصورت ای دویم دا چې خوبصورت ای کلو خریتا سمن طیبات ما رزقناکم د پاکیزه سيزونه غونه چې مو درکړی تاسو ته ولا تطغوا او د حدنا تجاوز مکوي سرکشي مکوي فيه پدې رزق کې ان تاسو ذخیره اندوزی مکوي جمع کوي ما تفصیل اوله سپاره کې درشو ولا تطغوا سرکشي مکوي فيه پدې رزق کې ورنا که سرکشي مو کړنو فيحل علیکم نازل بشي بتا سبحان دي غضب او عذاب زما ومن يحلل او غسو چې نازل شي علی بدبان غضبي غضب او عذاب زما فقد هوا بدګي سره د هلاک شو فقد هوا د هلاک شو او بعض مفسرین معنی کې فقد هوا فقد وقع فی الهاویه بس د پر جهنم کې وما درک ما هي نار حامیه هاویه جهنم نوم وإني لغفار لمن تاب او یقینا زل تعالی فرمایي چې یقینا زل لغفار ډیر زیات بخون کې لمن دغه چا د پر تابا چې د توبه او باسي د ګناهونو نه و امنو د ایمان راوړي وعمل صالحا او د عملو کې صالح بعض مفسرین لیکلي چې د تعالی جل شانه ډیر بهترین خسته درې نمونه دي او دغه په مقابل کې د بنده قبیح درس خصلتونه دي تعالی جل شانو بهترین خسته نمونه غافر او غافر غفور غفار غافر غفور غفار دې مقابل کې د بنده قبیح درې خصلتونه ظالم ظلوم ظلام دا شپږ وړه قران کې ذکر دي لکه یو حدیث قدسی کې ذکر دی چې تعالی جل شانو خپل بنده ته وایي چې یا عبدی اے زما بندا ان كنت ظالما کته ظالمی نو فانا غافر زغافر بخون کم و ان كنت ظلوم فانا غفور کته سره ظلومی نو زغفورم و ان كنت ظلاما فانا غفار کته ډیر زیات ظلم کون کې زه ډیر زیات بخون کې و اني لغفار عبد الغفار خستنم وإني لغفار یقینا ډیر زیات بخون کې لمن دغه چا د پاره تابا چې د توبه وست د شرک نه او د ګناهونو او امن او د ایمان راو او عمل صالحا او د عمل صالح عمل صالح نمرت فرایض ادا کړ ثم اهتدى او د بیا دوامدار پاتې شو په دې ایمان او عمل صالح باندې ثم استمر المذکور او قاضی ابو سعود رحمه الله ثم استمر ثم استقام على الهدى بیا په هدایت باندې مستقیم پاتې شو اصل شی استقامت ته دا خو نه چې بعض وخت بنده لک طبیعت خینو مس یو میاش پنځه وخت ټیټ موز کی بیا پاتې شي جمی کې سار جمع له پابندې سره زیوړي کې بیا روک شخکاری نه یو سبي جمی کې پنځه شپک سپه یوړي کې یو سبي استقامت نه استقامت دی ته په هر وخت کې بهر کس محالاتو کې بهر ځای کې په دین باندې کلک پاتې کېدل چې د حکومت نه متاثر کېږي پیسو نه متاثر کېږي حالاتو نه متاثر کېږي ماحول نه متاثر کېږي دې ته استقامت وایي
اصل شی استقامت دی الاستقامت خیر من الف کرامتین استقامت د زرو کرامتون نه بهتر دی جی کرامت دی ته وی چې د کرامت هم حقیقت کې د پیغمبر معجزه ده چې ولی د خپل پیغمبر په اتباع کې دومره مخکې لړ چې د لاس نه خارق للعادت ناشنا کارونه ښکاره کی نو یو استقامت په دین باندې د زرو کرامتونو د اولیاء نه بهتر دی او بعض عرب وی الاستقامت احد من السيف وادق من الشعر استقامت د توري نه تیره دی او د ویختنه دقیق او باریک دی اصل شی ګور استقامت ته جی دا خونه چې سورہ دی بس روزه کې ختمونه خړېرو کې شپه کې وو به تلاوت ټول کال نه کوي روزه کې 15 وخت موږ کې ټول کال بیا نه کوي دا استقامت نه دی دا خو څنګه د روزه تعظیم د څه وخت پورې دلته کې ګوره دا وایي کنه چې زه به خون کې لمن دا چا د پاره تابه چې توبه وباسي ګناهونه یو وامن او ایمان راوي وعمل صالحا او د عملو کې صالح ثم اهتدى ثم استقام على الهدى بیا دې مستقیم پاتشي استقامت نه کار واخلي په هدایت باندې لگا سپاسل رشتہ میں سپارہ کوي ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا لکه عمر فاروق رحمه الله چاو فرمه چې استقامت چاته وي اور تو فرمایل الله ترو روان الثعالب چې ته د ګیدړانو بشان اونې یریږي ورختانش هغه د ګیدړ شي د په یو ځای نه پاتې کیږي کله یو ځای کې کله بل ځای کې کله بل ځای کې یریږي ډیر زیات ورختا کیږي چې د کشان ته د حکومت نه متاثر نشي ته د ماحول نه متاثر نشي ته د پیسو نه متاثر نشي ته د خاندان او د نسب او د الواد نه متباز کس چی د غریب سره چې مادار شي سلو کارو پر بیا خوې وګي سلو کارو پر خوې داس نه کنه په هر حال چې تا کې استغنایی او تا کې اخلاقی تا کې تقوا پرهیزګاری لګ عمل خو دوامدار عمل ځکه سورہ ملک ویل یبلوکم ایکم احسن عملا فترا تاسو باندې ازمش کې دې لپاره چې تاسو کوم یو ښه عمل کوونکی دا څنګه وایي چې یبلوکم ایکم اکثر عملا ډېر عمل تر نه خوخی لګ عمل دوامدار استقامت والا څنګه یو حدیث کوي خیر العمل ما دیم علی بهترین عمل هغه دی چې لګي خو دوامداری 2 رکعات نفل خو روزانه 10 روپے صدقه خو روزانه یو رکوع تلاوت خو روزانه او جنا یو ورځ باندې مثال 10 روپے صدقه ور کټول کال نه ورکندا بهتر نه ده یو ورځ باندې صدقه نفلو کې بیا ټول کال نه کوي بهتر نه ده یو ورځ باندې قرآن مجید ختم کړي بیا نور تلاوت نه کوي بهتر نه ده ټیک ده چې ثواب شته جی او هغه څه بهتر نه چې کوم کې دوامداری یو حدیث کوي احب الاعمال الى الله ادومها وان قل بهترین په اعمالو کې درجه لشانو ته هغه عملونه دي چې هغه همیشه کول شي اگر چې لګي وانی لغفار یقینا زړه زیات بخون کوم لمن دغه چا د پاره تابا چې د توبه او باسي د ګناهونو او امنا او د ایمان لري او اصل توبه کامله توبه بهتره توبه دا په بډاوالي کې په ځوانۍ کې هغه پارسه کې یو شاعر وی در جوانی توبه کردن شیوی پیغمبریس در جوانی توبه کردم شیوی پیغمبریس وقت پیری گرگ ظالم میں شوت پرهیزگار وی پزوانه کې توبه وستل او اعمال کول دا طریقه د پیغمبرانو ده د بډاوالی په وخت کې خو بیا هغه شرمخ چې هغه پرهیزګار شي د زمری او شرمخان چې کله کمزوري شي او داسې په ځای ناست یو مخې ته احکار تېرېږي دی پر عملکۍ نه د دی بزرګ شوی دی نه پاسېدی نشي کولی نشي غریب نو پښتو کې بیا چا دا ترجمه کړې ده وی په ځوانۍ کې عبادت کړه شي پیری کې شرمخان هم پرهیزګاره په ځوانۍ کې عبادت کړه شي پیری کې شرمخان هم پرهیزګاره بیا به هیڅ در نه ونشي کدی وخت قضا رالی یعنی په ځوانۍ کې عبادت کړه شي پیری کې شرمخان هم پرهیزګاره بیا به هیڅ در نه ونشي کدی وخت قضا رالی او بیا په بل شعر داسې وی هر توره د ځوانۍ په وخت کې کیږي
هر توره د ځوانۍ په وخت کې کېږي چې د تېره شي ځواني نو بیا به څه کوي او تېره شوه تېرېږي د دنیا د چا میراث نه دی تېره شوه تېرېږي د دنیا د چا میراث نه دی بېغمه یو الله دی او بنده د غم اخلاص نه دی نو تېره شوه تېرېږي د دنیا د چا میراث نه دی بېغمه یو الله دی او بنده د غم اخلاص نه دی نو به هر حال نو اصل عبادت د په ځوانۍ کې دی موږ ځکه تاسو ته وایو چې دا ځوانان دې وخت کې متوجه شي بوډاګان شي بیا خو هغه خپل کپړو خیال هم شي ساتلی اخو یاره دا قربان شي سنه سم علم یې کړی که نه نو هغه کې هر څومره عمر زیات شي نو هغه چا په کار کې کار نه ساتي او چې دغسې عام کس یا شپېتونه واوړي نو بس بیا مالګه ډېره شوه مالګه کمه شوه ماشوم دا چلو د مزغو د راګرولو هر قسم حالات او اسباب ورسره وي و انی لغفار یقینا ز ډیر زیات بخون کیم لمن دغه چا د پاره تاب چې د توبه وباسي د شرک نه او د ګناهونو او امن او د ایمان را او عمل صالحا او د عمل کنیک ثم اهتدى پر راه پر رهي بیا په دې لار باندې تاسو دوامدار اوسئ او پاتې شو الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء المرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين اللهم اجعل جمعنا جمعا مغفورا وسعينا سعيا مشكورا وعملنا عملا مقبولا ولا تترك فينا خير ولا محروما كل گناهنا معاف کی زمون ظاهر باندې شي معاف کړه تقوا اخلاق منور نیک عمل توفیق نصیب بدو اعمال محفوظ پخون اتحاد او اتفاق محبت قائم دائم ټول خیر خاتمه په ایمان ان قدر په اخره کې به بجاری کې لا اله الا